باوس هاكا تشامك يا اي ولا اي ولا اي ولا يسرعنا ولا ولا او ستاپ از وندا گای د چاغه ډیسکنیکټ اے ترکی والا تر اوس ټلپنا نه کی ترکی والا ا ترکی ډرامې والا شا نور دی سید وي غي والا پاس یې غي ګاډي دلته را والا ګاډي ګاډي کې موبایل لګو په قران دی غانا په واه ته ونه لګي واه ته رینج نه راځي څنګه ناستې هذا حمزه تر کور وشه ولا حمزه ولا بيداره دي په دې بيداره دي حمزه ته ویل نه راولي دا ډېر بيدار تر کې قصور وشه ولا تر کې ور وشه ولا لا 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 اگر گویلین چون در کرده جابه تا ڈاکا کرده تیراک دی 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 پراولات سی Oh, yeah. نواب صاحب نامزد صاحب دی ډیر هوښیار دی په شان پوهیږي دا صوفی دی په غانو پوهیږي چې پر کومه غانا به سره کوم پشه څرخه دام زده دا طریقہ دا گاڑی طریقہ دی ور وشول چې دا را کاټ کړل ته ول دا پهلوان دی الټو ولا ک کو نه ټینګ غټ گاڑی کی به به اوس شسته کی سیال خوند ولارد فلیکس دا وچ تاکیم ولارد دا نامز شریر کوم دی هغه مې ژړې دی په غاره باندې نو نه دی دی چې زه کیمرې ته ګورم هغه دی بل ځای ګوري سر دې خلاص آیا ته کیمره چیرې ګورې ای دروازې ته وکتل شیری د ماول د مور وغټه خوږي سیټینګ کې خالي یوه ګنټه لګی سید سید
اه ايوه اشرم دي کټای دي غول دي کټه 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 چې دبه وکي بیا سر خلاص او دا زم فلم په ماینه غنټ للی دی ولاړ دل نه فل لسی لکه خسی چې کوي غو نس کوي دا لکه فل د دی وتل ام دا دی د زما پښه دا د مور کوس دا دی کرکټ کوم نو بیا دا بوړګیا شاستیک خپل په پښو ولاړ شکر وکړ نه دې سوپی ګودام علام راغلی دی ا ډوډۍ چې خرته لا لا څوک دی خو پنځه لالا ګان دي یو کې معلوم کړي ای خو راکې بیا جړای دي چې لږ اتړ وکړي ستړی دا دې اتن شروع سو ما یارانو ساز رالی ساز رالی یارانو اتن شروع دا د حمزه به تنخوا تنخی استاد انا کوس وزم دا ولا زدي را ولار كلام يا شيرين دا دي ام زتن خان نور كي بيا ما تنكي دا تا ما خلو شتين تن قادر كي فما و ستينك شي انا داندي عادي غوتيم شروسي ما اول فل گرم سدوي بجيدي دا دې سار بده چمنی خیر نه کدا سړی اتن کې وک دا کډیان جوړي دا شاید سبا وبر اوسدل اے غنی هغه دا خلا باندې خسه امینا امینا ته سر پټ کا انټرنیټ راکشه شي ګل لا نست کار نست نو وسم نادي د خشنه سم مالک باز راځي تاسو ته زتايم په کومه نه یو تاسو سره کومه نه اوه خو دې کې ما سره خلاص نه به ښه کولای یار شادي وکړه بیا تر خاچ لګیا او هغه اوس باش دادی وای ګوتی کې واچو دادی دادی پهلوان سره کې وار باز کله پهلوان مې دنه ګوګور وته دی پهلوان سره ما وازه وي دار پولې نیولې د نشه دي دا خپل د مرګ نه دی خبر زمر چې څه کړې دي بس نو ستاسو سره کونه کاک شو شو ته وې دا نجيب سره نجيب بس یا تړ وکی دا دی یاران دی نه دی دی نه په کم سوچو کې دی دی په ولاړه واده کې لږه وکړه لږه وکړه ا دې حمزه به راووتې کې دا دی حمزه خوان دې درکې هاي تا چیش کول واړه واړه را واړه هاي وتا چیش کول بلواد دادی دادی سی فضل گولی دادی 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 و دونه چی وکی بیادار کم رنگ وکش
اي ټپات څه سو د مور کوس ویل نه وای اے راځه چې بلاری کوه شپه ما خل و غرزې دی درندې یا شپه و غرزې دی ټپ نه وای زما زو انا لا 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 ولي ده ده يو باسر راسه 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 درزه ولاس تنخا زدر کوم ولاس ده ولاس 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 شي شي هاي فاركي بيا بشتونه دي دا ولا كني تاوي سي زمانا نه راندي پسوچ کي گرزي جوانان اي شيري صفوي يو ستايل کي وکا بورگي کي وکا اوس نو ساوار دي خپل يو ستايل کي وکا اي پالوان خپل یو سکسی سټایل کرا ولا یو سټایل وکنا ولا ده ها ها ساوار دي سوفي ها وا دا ولا وا دا ولا دا کو یو پات وکي پات وکي ساده تړ مکه وي ای فاران پهلوان چې اتن شروع کې ګزدی کې ملمیږي نه چې څوک اتن کیمرا یې مړه نیسي فاران کیمرا ګره پهلوان نیولې یو میسج راک دا میسج دا چې زما ته به ویډیو کې تاسو کې راځي څنګه دی ویډیو میسج الله او د مو شي دی دا کار کا ودا ډیر ښه کار دی ډاله ګول ګول الله الا کرا ته ودرې شو باندې کوم نی پرازا وی وی دمزا ناری شي دوسی ستا په زول ډګه بوزم ستا دا وماسي حمزه خوند پکې حمزه دا څنګه کمی سونه سونه خوند کوي نه وینه پهلوان تو خدای که پر مره لکېږي لا ما وا وا حمزة وا حمزة تنخاور زيالتك لا وا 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 صفوي وا وا هذا سيدي بزنا جايجم چگایجی کونی اور کرد نو مگای جنو آ ٹمکے ٹمکے کون جی لکیش وا وا شیری شرخی شری په ګوټو تر خبر ما وی کم سری از بړې وا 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 نامی
واه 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 جلانيس واه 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 سيد خلجان واه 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 سكي سكي سفخان ولا سكي سكي دايمي حمزة ها
ميكو يقول هلا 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 سيري من اخر ما يقول لك انت بغلان ده واور كيك زبله دواي بدي دار سراي وخلق وين دخلهم ما بدي دار سراي دغدي فاضل علينا فرايلنا زي ايه ده شفت الرابورت كده كيف شغال ايه ده مش شايف شاف الرابورت كده ده ما بيش شايف الرابورت بيعمل ايه شو ما يا فلاسوفه مندي كيسه قال كوا اي سوا يا اخي مندك الكورده كسبها لو تو كجي لاري اما اختصر على اساس بس الخير هسه ماشي نالي دغه عايزورته ما خير فروان اللي بلوري به سمي هذاك راس راي لاسه شيري راي لاسه بس ايه ابو لالا وصفه علي على شاتاغا هلا هلا
یہ کوئی ٹا کے ٹاپ ڈانسر ہے الا والله امزار اه انا باغي كيلو ايه ليش يا باتا دي ما